سوره انفال اولسم سپارا 42 نمبر آیات مبارکہ دی آیات مبارکہ کې رب العالمین دا خبر ذکر کوي مسلمانانو توای چستا سوت چې د دې کمی ډلې سره جنگ او کو جهاد او الله تعالی رفتح درکل د بدر په مقبند نو دا استاسو پمنس کې سواد نو شوی او زین نو ټاکل شوی بغیر د وادینه اتفاقی تور الله تعالی اګی ته مخامخ کړلې او بیا رب العالمین تاسو لپاره فتح هم درکړل لوی احسان در باندې الله وکړه نو دا غي نتیجه دا چې تاسو د مالی غنیمت په تقسیم کې وس اختلاف مکوئ الله در باندې احسان وکړه نو ما د کړه او نم تیارې کړه او اتفاقی توري وي دلې ته مخامخ شولې او هغه ډیر تاییدا دی او تاسو بیام الله تعالی را فتح در کړل نوص پمالی غنیمت کې اختلاف تغیب تقسیم کې مکوې او د الله د الله د رسول حکم پدی کې اومنه ای اذ انتم بالعدوات الدنيا کم وخت وی تاسو په غاړه نږدې باندې وهم بالعدوة القصوى او, او دوی په غاړه لري د مديني باندې تاسو په غاړه نږدې وای او دوی په غاړه لري وسمانه د مسلمانانو دا قافله چې و د مديني ته نږدې و او د مکې نه لري وا او د کفارو دا چې و نو اغه د مديني نه لري وا اغه مدینی لری و مکی تنز دیوا نو الله وی و یتا سو پغاړه نز دی مدینی تنز دی وای او د مکی نلری وای و هم بالعدوتل قصوا او دوی و پغاړه لری بانی نو د کافرانو دا ډل چوا دا د مدینی نلری و او مکی تنز دی و او مسلمانان مدینی تنز دی نتا سو پنيز دي غاړوي اغي پلري غاړو ورکب واسفل منكم هغه قافله د سوداګرو چې وا کتروان واستاسنا یو دا بوجه لا غډل وکنا نو اغه چې وا اغه خو اغه ډل چې وا اغه استاسنا لریوا ورکب واسفل منكم د مراد قافله د تجارت نودل تدری دلی ذکر دینودا د وړل چوي د دې دا یو وړل مديني تنيزدي او د مکې نه لري او دا دویم ډل چودا د ابو جهل وا ندی مکې تنيزدي او د مديني ل لري او دا درې مډل چودا د ابو سفيان اغوا د تجارت اغا قافله د شام نه چراروان او ډیر مال ورسرو نو اسفل منكم اغه کته را روانه وسته سونه اغه د سمندر په غاړه و او د په در ندري ميله لري و یو د مؤمنانو ډل شوا یو د ابو جهل ډل شول او یو د ابو سفيان ډل شول نو د مؤمنانو ډل مديني تنز دیوا د ابو جهل ډل مکی تنز دیوا او د ابو سفيان اغه قافله چوا نو غد سمندر په غاړه را روانو د بدرنا پدری میله کې لريو نو اللهو اذا سډلې وی سمره لري لري وای دیوبل نو ول او توا اتم لختلفتم فلم عاد کتا سواده کړه وای دیوبل سره د جنگ لکتا سو د مخ کې نواده کړه وی چې په دغه ورځ به جنگ کوو ولا اختلفتم في الميعاد نتا صبح اختلاف بیا کړي او په غي مقرر وخت یعنی دا جنگ به بیا نو شوي دا به پاتې شوي کتا سو وعده کړي وسنګ به پاتې شوي مؤمنانو به په کوپارو باندې د ډیروالي ګمان کړي او چې کفار خو ډیر دي دی. دي سره به څنګه جنگ کوو نو مکان ته به نو حاضر شي نه به وي ته لی بیا غزیتا او کافران به مریدلیو شیرا مؤمنان را روان دی مصلحه نو کافران بم یری دیونو دی بم زیتنو حاضر شوینه جنگ بپات شویو کتا سو وا ده کړي وې نو دا جنگ بنو شوی خدا الله تاسو جمع کله بغیر د وادې نه مخکې به کې واده نه ده شوی ټین نه دې ټاکل شوی زین نه مقرر شوی نو دې کې حکمت دا کوتا سوی ټاکلې وې نو شاید چې دا جنگ بنو شوي او الله غوختل چې دا عظیمه فتح تاسو لپاره کی نو الله تاسو جمع کړي بغیر د وادینا نو ولاک لیه یقدی الله امرن دا پردې چې پورکړي الله امرن اغه کار کنه مفعولا چې وو اغه مقرر شوي الله مقرر کړي و چې دی سی او عظیمه فتحبا مسلمانانو لورکو مډیر په کم تعداد وي او یو عظیمه کارنامه به د اسلام د دو دوی په لاس کوم نو د پارا د دې چې پوره کړي الله هغه کار چې کوم مقرر شویو لیهلیکا من حلق عن بینه وت یحیا من حی عن بینه د پارا د دې چې حلاک شي هغه څوک چې حلاک شي وینی پس د دلیل او ژوند دی پاتشي اغه څوک چې ژوند دی د پس د دلیل نه سم مطلب ویدا جنگي بدر دا واقعا می الله او ذکر اوستلا چې کو څوک هلاک شي نا غبم د دلیل نه پس مړي خی علي دل چې مسلمانانو لاله دي پته ور کړل او مسلمانان په حق دی نو کو څوک هلاک شین او ام په دلیل مړی سبب د الله مخه ته عذر نه بیانې حجت په پی تمام شي او کو څوک ژوندۍ پاتې شونه غم په واضح دلیل باندې ژوندۍ پاتې شي پته ورته ولا ګیدل چې اسلام حق دی یاد هلاک نه مراد کفر دی او د حیات نه مراد ایمان دی مطلب دا چې څوک کافر پاتې شو د دې غزوه نه پس نوparagraph اندم الله حجت تمام نور بدین پخ وس دلیل رازی او کو سوق چا ایمان راوړو نو امید دلیل نه پس راوړو چې دا بدر واقعه دا ډیر لوی دلیلونو ک دینه پس یو سړی کافر پاتکی ګینوم حجت پہ الله تمام او کو مسلمان ایمان راوړو نو ام حجت ته نو لَيَهْلَكَ مِنْهَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَى دپار د دې چې حلاک شي أغا سوق چې حلاک شو پس د دلیلنا او ژوندې پات شي أغا سوق چې ژوندې دې پس د دلیلنا وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ بشك الله تبارک وتعالى اورید کې دې او پووه دې فرمای اذ انتم بالعدوۃ الدنيا هر کله چې وای تاسو په غاړه نږدې باندې یعنی مدینی ته نږدې وای واهم بالعدواتل قصوا او دوی و په غاړه لری د مدینې نه دوی مکی ته نږدېو د کافیرانو ډلا د ابو جهل ډلا ور رقب اسفل منکم او قافله د سوداګرو خت روانه و ستاسونه مراد تینه ډلا د ابو سفیان چدا د بدر نه پدري ميلا فاصله کیو او د سمندر پغاړه روان ولو تواعتم کتا سود يوبل سره د جنگ واډ کړي وي اي ممټا کلي وي وخت لختلفتم في المياد نو تصب اختلاف بیا کړي او پاغي مقرر وخت کی او د جنگ بنو شوي نو ځکه الله غير اتفاقي تورجم کړل ولك ليقضي الله لیکن الله تعالی جمع کړی نکتاسو الله پاک جمع کړلې ولك ليقضي الله د پاره د دې چې پور کړی الله هغه کار کا مفعولا چې هغه مقرر شويو لیه لइका د پاره د دې چې حلاک شي من هغه څوک حلاک عن بینتین چې حلاک شويې پس د دلیل نا او ژوندې پاتې شي اغه څوک چې ژونديدي پس د واځه دلیلنا چې دواړو طرف ته حجت تمام ک او ان الله او بهشکه الله لسميع عليم اوريدن کې دي او په هده